بسم الله الرحمن الرحيم. نن په بیلنس شیټ او انکم سټیټمنټ باندې کار کوو بیا. البته داسې کار کوو چې څنګه موږ کولی شو بیلنس شیټ په ایکسل پروګرام کې ډیزاین کړو، ځانته او څنګه کولی شو انکم سټیټمنټ په ایکسل پروګرام کې ځانته ډیزاین کړو، دغه ډیزاین د پخې نو صحیح. نو موږ ویلو چې وروره په انکم سټیټمنټ کې موږ په بیلنس شیټ کې موږ سره څو اکاؤنټ دي، درې اکاؤنټ دي، ایسټ دی، لایبلټی ده، اونر ایکویټی ده، دا ویلو کنه صحیح شوه. هغه بیا په دوه شکلو باندې موږ ګورو شو، یو ورټیکل دی، یو هورزنټل. دا غورو ورټیکل هورزنټل دی چې ام دی خو لکه ایسټ دی خو لیکل شوی دی او لایبلټی اونر ایکویټی بل خو لیکل شوی. بعض خلک بیا داسې کوي څنګه کې ټول یو سایډ باندې کې لکه ګوره ایسټ بره لیکي بیا لایبلټی لیکي بیا اونر ایکویټی لیکي را دي، ته ورټیکل ډیزاین کوي. نو اوس موږ د څه کوو چې راځو د د بیلنس شیټ په ډیزاین باندې کار کوو. لکه دلته اوس ګوره دې ته ورټیکل ډیزاین کوي، ایسټ لایبلټی اونر ایکویټی دا سکور، او دا بل چې دی دا بیا هورزنټل ډیزاین دی. دواړه یو شی دی، خو دی خو ته ایسټ لیکي اخو ته به اونر ایکویټی او لایبلټی صحیح ده. دی دوه ورته کار دی. نو زه راځم ایکسل پروګرام خلاصو، ایکسل پروګرام خلاص کړو، بلانک ورک بک مو واغستو، بیسیک دی شی باندې لیکم چې شی کوم بیلنس شیټ صحیح شو. بیلنس شیټ دا دی. بیلنس شیټ کې ګوره مختلف ډیزاین دی چې کوم ډیزاین ستاسو خوښي دی ډیزاین کولای شي. زه راځم اول کو ورټیکل ډیزاین باندې کار کوم. ټول نو مخکې ما ته ویل چې پر دې بیلنس شیټ جوړې، ټول نو مخکې به وڅکې د بزنس سره کمپنۍ موږ دلې بیا په سړي کې دا بیلنس شیټ دی کدا شي، او بیا په سړي کې دا کوم کار. نو زه څه کوم، اول دې په پرچې دا ډیزاین خسته شي راځم فایل ته، اپشن ته ځم، اپشن کې بیا څه کوم دلته دا اډوانس ځم، اډوانس ته شهر ودا دا کرټ نه دی دا نه دا کوم خپل ایکسل پروګرام دا ودی کلی ګریټس ګریټس څه کوم شو ګریټ لاین نه به خیر دا ټول نمبر ته اترازم ځلې ته دی سکی بیسیکلی کوم سلی کوم دا مرچ کوم په دې چې قضاوت سیکشن ایجوکیشن قضاوت کنسٹرکشن کمپنی صحیح شو، کنسٹرکشن کمپنی دا یو کمپنی دی خو زه دا کمپنی دا خو نه لاندې به د کال لیکم چې کوم کال دی چې شي دا بیلنس شیټ دی مثلا صحیح شو، بیلنس شیټ په کې او د کوم کار لپاره دا بیلنس شیټ کوم چې د یو دیرشم د چې شي د دولسمې د دسمبر د کوم کار د وزرو شوارس صحیح شو. دا نه دی سایز مت لږه نه او دا ټول څه واغسه پرزم سره سی وړل ته لام نه خو بوت مار و شو خبر نه ټول نو مخکې موږ سړي په تاسو معلومات شته ما سره ته ویل ایکسپټ صحیح شو. دا په دې کې چې څومره سرچې دي کارن پرېزنت دی او ټیکسس ټولې آفري صحیح شو. د نوو غسلو بول دی په سلام صحیح شو. ور اوس په دې ټول ایسټ بدل دي ان د خدای لرن نن دي کلی نکله شي کارن ایسټ او فیکس ایسټ صحیح شو. یا نن کارن ایسټ یا فیکس کارن ایسټ صحیح شو. نو زه څه کوم ایسټ ګلن د کشان لګم صحیح شو. موږ سره څومره کیش دی، څومره اکاونټ ریسیبل دی او څومره لینڈ پی اوس دا کیش چې پی کرنٹ ایسټ دی صحیح شو. او دا اکاونټ ریسیبل کرنٹ ایسټ دی او لینڈ چې فکس ایسټ دی صحیح شو. خو خبره فکس ایسټ مطلب نن کرنٹ ایسټ صحیح. هغه شی چې مور دن 1 ایئر یوز فور لایف ولر لګا زما که شو. نو زه څه کوم اندا لینڈ لازم دی کوم ته دی کوم سره ایسټ کوم سره یو موسر چیر پکی نخ کیش دی موسر بل اکاونٹ رسیبل دی موسر صحیح شوا او بل لینڈ دی موسر صحیح شوا.
داشه عندي مثلا دل ترازم داو په مقابل کې داو پیسې دي کې شو سر سور په ولتا چې دا حساب یې صحیح وزي شپږ بزرو درې سو شپږ بزرو درې سو روپے اکاؤنٹ ریسیول مو سر سمبو درې سو دو سو روپے درې سو دو سو روپے وای شپ خبر باندې بل مو سر لینڈ سمبو د پینځل سو روپے پینځل سو روپے لاندې د سپ په منی پوچی ټوټل دراز کې لیکو ټوټل چې اسټس یا اسټ صحیح شو نن په دې دا مو ته لیکو د تاسو د بورډ کوم ځای چې دا معلوم شي او د تاسو لاره کوم ده پوښ په خبره او بخې بر لاره نه کوم شي لاندې نه باندې بر او د تاسو راځم چې کوم دا بر لاره نه کوم شي ټوټل اسټس کوم الټ مساوي دا چې کوم لکه سم کوم مساوي سم چیشه ناتو ام شتون سلیم که قوزبان نیتا کلکا تو چو روپی شمون سرم یو شیبل مهم دیشی دارا واحدی پولی باید معلوم شی ڈالا دیزا دیزا صحیح شوان دا اشاری هم سکو مو کمو مو اشاری میں نخو خی اسی شاگردان کنفیس کی بلی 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 پوچی بلی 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 اگر لان دیزا لازم دل دا دا کسا ختم شو صحیح شوان دل دا کم کلی کم چی چیشه لائبلیٹی صحیح ده دا نو واه څه بول مې کړی او هغه نه لاندې دې لپاره هم څه کوم داسې یو لاندې لاین نه کوم داسې بار وړه صحیح شو دلته راځم بیا څه کوم داسې یو لاندې وړه په لاین دې نو مطلب لاندې لایبلټي هم څه کوي لایبلټي کوم سره مثلا داسې نکلا شي چې مطلب کوم سره کوم لانګ ټرم لایبلټي شارټ ټرم لایبلټي پوښښ خبرونه یا ټول مشخص کړی کله شي څومره کوم پیبل دی موږ صحیح شو څومره لونګ دی بل چې دې کړی دی د سلور سبې زرو پین سر په دلته دی دلته صحیح ده نو لایبلټي کې اکاؤنٹ پیبل نو باندې 300 روپے او نو پیبل نو 100 روپے نو پیبل چې نو پیبل چې دا لونګ ټرم لایبلټي او اکاؤنٹ پیبل چې شورټ ټرم لایبلټي صحیح شو نو که زه تر نو پیبل چې زیاده یو کال لپاره یا نو د شي زیات وخت لپاره یې کنه د کوم کس وي تاسو د کوم کار باندې شي در کوم کار شو دي کار پوه شو او دا اکاونټ پیبل چې دا یو میش په دني میش په نظر او خریدار چې نو دې کې موږ سره لایبلټي کې ابیلټیز دې کې موږ سره یو دې په کې ورول کام په ور د کوم کار سی په چې موږ سره وره او موږ چې موږ سره نوټ نه کوي دې ورش اکاونټ پیبل چې 100 روپے کې 100 روپے اللہ سے کہنا او نو پیبل نو سر اللہ سے روپے دا اللہ سے روپے شو اللہ نے دل ترازم لی تم دا زکی دل تم کولا شلی تر یا بی خیلان دل مطلع شلی زتا ترا دا مرچ کرا سی دیکھو تم جی ٹوٹل لائبیلیٹی لائبیلیٹیز پوش دا کور مہم دے اسے شتا سنگے ہو شاید دیزائن کے دا سب کو ملتا تا بارڈر مطور کرا سی پدې کې هغه غوښتنې به استعمال وکړي د لاندې راځي لږ ځله فاصله شي ته ورکو دا بخې ته ولایم بل ځو کوم ځل چې فاصله زیات شي صحیح نه دا به زیات نه شي لږ خلاص دا ډالر سمبول ته ورکو مو شي لاندې راځي دا څه کې په وړاندې سلیق دي کوم چې شي او نه لري ګوري صحیح شو دې باندې موږ کلیک وکړو بولو ته بس او لاندې وړا غوته وړا واټو وړا او د تاسو کوم وسالم اونې ګټي دي اونې ګټي کوم څه کوم کوم شې اندې کې کیپټل دې کې صحیح شو سمه کیپټل دې ما سره کیپټل معنا ما په یوه کې او کیپټل شما سره سمه دې کې کینځي وځه ریټین اٹ ارننګز هغه کوم فائدې چې دلته نه سره صحیح شو ریټین اٹ ارننګز ریټین ارننګز بزنس مالک
2000 شپږ پنځلسم کال کې دا 10000 روپۍ ګټه پیدا شوه. هغه 2000 شپږم کال کې هغه ګټه واخیسته، خپل بزنس کې واخیسته. اول کوم ایسټ لیکم
only for the cash rooms and session. Amara should cash the rooms and rooms and account. You see, but the ability of Africa coming from the world to work. Then she and Dashi Tata Savichi, she can able to get a man job of taking over. Say that double design, that the big design you can go. But this is design you can go. The host of Kola. آقا چه نده؟ آقا بکار بود تیش سید آقا تیش کده او برم آقا کهش ده بودی آقا ده بود لیک تیمتون هم کم بود صرف کهش ده بود که بود کدا کارو کما؟ نه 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 سارا زکا چه آقا نده جون شده دی آقا خدا زکا بود سید؟ تیش چه تا پوشی چم دا یک شد بودی زیان بسن کار دی کهش ده ماسا بل چی دی اکاونت رسیبل ده بودی ماسا اکاونت رسیبل شده که و بل چی ماسا لینڈ شده که تل تبیان از این دست این دستور سرک یا بله گران در اشین دل سیده دیکھ موکن جو توتر ایسیت ایسیت دان دسی مورد انکو اور کام آرم دو سیش من دل تر از این دل کش که ماسر کش تول سو پید کش ماسر پید تول شپا بیزر و تریسی دل پید او اگر سوپ بیگ ماسا دریزر او دسا دریزر او دسا او دریزر دسا دلت سکو دا بڑا او دو او گوڑ بوم سی ڈاریک آرش ماسا ایو چکلی کی جمع کئی دا او کنا ماسا ایو سامو دو بی او دا سکو سی دا ڈالر سا گوڑ بوڑ کو دا پلی دا او شو ماسا سایش من دیگه پارا چلی زر دا خجور شی اغشی ज़ेतरा कसान सके, मैं तो ना देखूं जेवा इंसर्ट को, दिन ला, और इंसर्ट को मुझे लगे लाभ देना शुरू है, टाइम से मोबाइल लाभ देना होगा, दस वाला को, देखो तो राज़म, दस राज़म भी तो, शिशिरी को तो, लाइबिलिटी, या लाइबिलिटी, सही शुरू दान पूरी तो बोर्ड में तो जैसे सबको बॉटम में डालते हो टॉप में देखो ना दान अमिशन लेफ्ट तरफ रख रहे सही हूँ लेफ्ट अच्छी से रख रहे सही है ना ना चुट लाइबिलिटी में तो निकला लाइबिलिटी के में सब कौन कौन सी आएंगे क्योंकि अकाउंट पेबल दे अनोट पेबल दे सही हूँ तो कौन सी अकाउंट पेबल अनोट पेबल दाल वाला शुमार सा और लतलान के दादा भी तुम तुम जी तुम जी ट्विटर जिसे लाइब्रेरी ट्विटर लाइब्रेरी दाम बोल और संसार में कुछ टॉप वाला होता है सही शुम फिर दूसरा दादा भी तुम बोल जिस शुम तुम आसार का लाइब्रेरी हाँ इंद्र सब वाला सा इंद्र सब शुम तुम सा हाँ छुटन सब कौन जाम कौन से लेकिन उसे आठ मसाले डाल देना शुरू सिर्फ वही पुलिस ने संबोधन दाम सर्व दाशरियां था खत्म और किया हम पार्क में देखिए वो खाने शरीर तो अगर लाल दास लेकिन लाल जैन ये वो खाने को प्रेरित होते हैं तो लाशम तो वो लेकिन उसे ओनर इक्विटी सही शुरू ओनर इक्विटी मार्क से बोर्ड में लेफ्ट में नोड में और वाट वाट में तो सही शुरू दिल तराजम भी कम शेयर को कैपिटल शुरू से आउट रिटेन पर कैपिटल सही शुरू आउट रिटेन एर्निंग्स और दिल तराजम से कम भी कम शेयर टोटल ओनर इक्विटी सही है ना और किसी दिन सर इक्विटी नहीं था क्या बेटर चीज़ें नहीं स्पेस नहीं थे द द एसेट में सको द एसेट ना लाइबिलिटी सको कम वो कम चीज़ें सर पास जो चीज़ कौन है इक्विटी देने सर दाम वही लगा फॉर्मूल लगा दाम वो ही कम से और अगर दाम वगैरह से तो टॉप कर लो तो कम से या कम सर दे लस रुपए चीज़ें एसेट एसेट टिप के ऊपर इंजर रुपए लाइबिलिटी है वो ना रिक्वायरी मालूम है अगर इतना काम कर सकते हैं शॉप में रिक्वायरी सही शो सब कंपनी तरह से निकलना सोल्ड बिजनेस है
Your individual one, Mazar. Individual, Obersuri, Nakasuri. The Tram of Serp and Bottom of the Port. Our art was a little one of Jenko. The Prince of the Dalarna of Sabulator. Most of the Razan. Hussein is over. Tell the Vasa Razan Dan Rikunchi. Total, total liability. Say liability. Plus owner equity session. That would be down to the down to the second different muscle is a jamaka, the jamaka karma, or the jamaka, but jamaka. Most of the side of our side, total asset or total liabilities, one Yoshi. That will keep. Horizontal format. Yes. Session. Our total the horizontal. Those who are an excel key, but balance sheet design key machine. Our question, but we have a say no, Savannah will hair salad, Aravanica, income stable bank. Darum got three format. They cannot change the tower. Kada design car came, our Kada design car with the world. Zakim Daka, which they can record, double for the ash. Dama was a over, asset yoga, total asset, or total liability, chili, only two liability was evident. Say the car, Dama Kashere, Dama Kashere, Dama Kashere, it's permanent. Say, those standard residents. That was your safe.